د کندهار د تلویزیون قدرمنو لیدونکو السلام علیکم وخت مو په خیر نن پنځشنبه د 1398 لمریز کال د اسد یا د زمري د میاشتې لسمه او د روان 2019 میلادي کال د اګست د میاشتې اوله نیټه ده د نن شپې خبرې مجلې ته مو زنوري حبیبي هرکلی کوم په پیل کې د څو مهمو خبرونو سرټکی له سختې جګړې وروسته د کندهار د میوند ولسوالۍ د سقوط مخنیوی وسو د برښنا ریاست مسؤلین وایي هڅه کوي چې د برښنا د بیلونو په بیه کې کمښت راولي او د پنجوایي اوسیدونکي په دې ولسوالۍ کې د روغتیایي خدماتو د ډېرېدو غوښتنه کوي بیا هم په خیر راسي اوس هم بشپړ خبرونه له سختې جګړې وروسته د کندهار د میوند ولسوالۍ د سقوط مخنیوي وسو د کندهار امنیتي چارواکي وایي وسلوالو طالبانو د تیرې یوې میاشتې راهیسې هڅې پیل کړې وې چې لویدیځه ولسوالۍ میوند سقوط کړي خو دوی یې مخنیوی کړی میوند د کندهار هرات پر لویه لار پرته ستراتیژیکه ولسوالۍ ده چې په سقوط سره یې د وسلوالو نورې ولسوالۍ ګواښلی سي په دې اړه بشپړ جزئیات د ولی محمد انوري په راپور کې اورو وسلوال طالبانو د تیروی میاشت راهیسې خپلې وروستۍ هڅې کړې چې د کندهار ستراتیژیک ولسوالۍ میوند سقوط کړي چارواکي وایي چې د وسلوال دا هڅې ناکامه سوي او هر ځل جګړه د هغوی په مرګ ژوبلې پای ته رسېدلې ده د دې ولسوالۍ امنیه قمندان لومړی څارن حاجي لاله وایي وړ مشپه هم لسګونه وسلوالو د میوند ولسوالۍ په شلغمي عزیز آباد او مشک سیمو کې د امنیتي ځواکونو پر پوستو حملې وکړې خو درنه تلفات یې ورته واړول یو نیم سل کسو دښمن حمله وکړله چې غوښتل یې چې ولسوالۍ ته سقوط ورکړي نو د پاکستان بوډاګیان یا د پاکستان غلامان د پنجاب غلامان هغه نه وتوانېدله چې دلته زموږ پرسونلو ملي اردو ملي پلسو وتوانېدله چې په ټینګه دښمن ته ماته ورکړله د کندهار امنیتي چارواکي زیاتوي چې وسلوال په پرله پسې توګه اووه شپې له نږدې ولایتونو او ولسوالۍ څخه د حشر په ډول خپل ملګري راغوښتي وه خو بیا یې هم امنیتي ځواکونو مخنیوی وکړ د میوند امنیه قمندان وایي چې د وسلوالو یوازنی هدف د کندهار هرات د لارې نامنه کېدل دي دوی غواړي چې د میوند لو لار چې هغه د ټول افغانستان لار ده چې دا نامنه کې نو انشاءالله موږ دغه نیتوانېده لرو اردو ملي او ملي پلس چې موږ د خپل وطن او د خپلې ولسوالۍ دفاع وکړو او د خپل وطن د ټوله کندهار دفاع وکړو د کندهار د میوند ولسوالۍ د جګړې لومړۍ لیکه کې په دنده بوخت سرتیری وایي چې هر ځل یې وسلوال ته ماته ورکړې او که امکانات ورکړل سي نو د وسلوالو پر ضد به پراخ عملیات وکړي هغوی زیاتوي چې وسلوال ډېر کله له درنو او لیزري وسلو کار اخلي من هم لا وکړی او نیم سل کسه وم د روزګان له دجې ته هم د هلمند له دجې ته راغلي چې دجې ته حمله کوي ټوله سره یوځای وه دا ملا وکړله نو دښمن پوستې ته هم ندی راداخل شوی کومک مو ورته ورکړي شته دوه سه د راکټ سه او د شپې د لیزرام سه د دې سره کار اخیستی دا په داسې حال کې ده چې وسلوالو طالبانو تېره شپه د کندهار پر سرحدي ولسوالۍ ارغستان هم حمله کړې وه خو دا حساب د قاطع ملاتړ ماموریت ځواکونو یې هوایي همکاري کړې او پر مهال یې 22 وسلوال وژلي او یوولس نورې ټپیان کړي دي د برښنا ریاست مسؤلین وایي هڅه کوي چې د برښنا د بیلونو په بیه کې کمښت راولي موده وړاندې جمهور رئیس محمد اشرف غنی په کندهار کې دیش میګاواټه سولري برښنا پرانستل د برښنا ریاست د مسؤلینو په خبره اوس د برښنا د شار ترڅنګ صنعتي پارک ته هم ورکول کیږي په کندهار کې د کجکي د برښنا ترڅنګ د سولري برښنا د فعالیت سره سم بیا هم په شار کې د برښنا په پیاوړتیا او حالت کې شوالی نه تر سترګو کیږي مسؤلین په دې برخه کې د کار کولو خبر ورکوي په دې اړه نور حال د روزالدین عزیزي په راپور کې اورو په کندهار کې دیش میګاواټه سولري برېښنا موده وړاندې فعاله او ښار ته په امتحاني شکل ورکړل سوه له کجکي څخه بیا کندهار ته 19 میګاواټه برېښنا را روانه ده کندهار 168 میګاواټه برېښنا ته اړتیا لري خو اوس ټوله 450 میګاواټه برېښنا سته د سولري برېښنا په فعالیت سره بیا هم په ښار کې د برېښنا په حالت کې شوالی نه تر سترګو کیږي اوس هم برېښنا پرچاوي کیږي او سیمو ته په نوبت سره ورکول کیږي د کندهار د برېښنا رئیس امان الله ایوب فاروقي وایي سولر برېښنا 15 ښار ته او 15 میګاواټو صنعتي پارک ته ورکول کیږي څو د صنعتکارانو ستونزې هم ورباندې حل کړل سي د نوموړي په خبره دا مهال کار روان دی څو د برېښنا د بیلونو په بایه کې
کمښت رامنځته کړي. دیش میگاواټه برېښنا افتتاس ولا شپږ کې 15 میگاواټه مخکې پروژه کې کستاس یاد یې امکاني پړاوی پر کړی وو او هغه اوس شارته او صنعتکارانو ته توزیع کیږي. لیکن د دوهم 15 میگاواټ شغل زولرستان کمپنی ته خاص چارې په مخ کې کیږي، هغه وسه امکاني دوره ده. یعنی په افتتاس ولا کارونه بشپړ سوي دي، په امکاني ډول چلانه سوي ده. د برېښنا خو په لاله موږ پر هغه ولایتونو باندې لکه زموږ په زون کې چې روزګان او زابل دي، سپین بولدک ولسوالي ده، ګزلې ده، په هغه کې 10% تخفیف راغی او پاتې پر دغه پاتې برېښنا باندې اوس خبرې روانې دي. زیرې بیا هم ورکوم. د برېښنا رئیس امان الله ایوب فاروقي دغه راز وایي، کندهار ښار ته د یو منظم پلان له مخې برېښنا ورکول کیږي چې وخت پر وخت د ستونزو د حل په موخه څارل کیږي. په خبره د برېښنا په برخه کې ستونزې د کجکی د اوبو د کمښت او د سولر د لمر د نشتون په وخت کې رامنځته کیږي. نوموړي د برېښنا په برخه کې د ځینو کارونو یادونه هم کوي. وایي د داخلي پر بند به کار پیل شي، د کجکی د پیاوړتیا لپاره د وارداتي برېښنا د رسیدو او د خادو د نصب په مخه کار روان دی، چې له بشپړېدو سره سم به په کندهار کې د برېښنا ستونزه حل کړل شي. نو معمولا کندهار د ګرمو ولایتو څخه دی، په دغه موسم کې ګرمي ډېره وي او برېښنا ته اړتیا ډېره وي، نو خود کمیږي. موږ هر کله وایو کوشش کوو چې خپلو ښاریانو خپل هغه د برېښنا درلودونکي وپوهوو چې تاسې په مصرف په لګښت کې کموالی راولئ. کله هغه وخت چې لین کته سي، په هغه وخت کې تقسیم اوکار ټوله ګډوډ سي. دا معلومداره خبره ده چې په یو ځلې چې کجکی دغه 13 میگاواټ یا 19 چې موږ ترا کوي، موږ هغه 50% ته پرابر نسور کولی. نو معلومداره خبره ده چې نوبتونه رسېږي شپه ناوخته، بیا نوبت هغه بعضې سیمو ته رسېږي. کندهار د کلونو راهیسې د برېښنا په برخه کې ستونزې لري. دلته ګڼې فابریکې د برېښنا د نشتون له امله بندې، په زرګونو کسان بیکاره او خلک په ژمي کې له یخه او په دوبي کې له سختې ګرمۍ څخه نه یوازې په تکلیف دي، بلکې په بېلابېلو ناروغیو اخته کیږي. مرکزي حکومت او ولایتي اداره هڅه کوي څو دا ستونزې حل کړي او کندهار ته یو منظمه او پیاوړې برېښنا برابره کړي. بیا هم کندهار د پنجوایي ولسوالۍ ولسواله اوسېدونکي په دې ولسوالۍ کې د روغتیایي خدماتو د ډېرېدو غوښتنه کوي. هغوی وایي د دې ولسوالۍ نفوس تر 200,000 اوړي، خو د ټولې ولسوالۍ په سطحه یوازې 15 روغتیایي مرکزونه لري چې په هیڅ صورت د دې ولسوالۍ لپاره کفایت نه کوي. د دې ولسوالۍ د روغتیا د برخې مسؤلین او ډاکټران هم د روغتیایي مرکزونو شمیر کم بولي، خو وایي د ډېرېدو لپاره یې ولایتي ادارې ته وړاندیزونه کړي دي. په دې اړه پام وکړئ د ولی محمد انوري راپور ته. د پنجوایي ولسوال فضل محمد اسحقزی وایي، د پنجوایي ولسوالۍ نفوس دا مهال تر 200,000 اوړي، په ټولو ولسوالۍ کې یوازې 15 روغتیایي مرکزونه لري چې دوه یې بشپړ او پاتې درې بنسټیز دي، چې په هیڅ صورت د دې ولسوالۍ د اوسېدونکو روغتیایي ستونزې نشي حلولی. هغه وایي اوس هم د دې ولسوالۍ سرحدي اوسېدونکي د ګڼو روغتیایي ستونزو سره لاس او ګرېوان دي او غوښتنه کوي چې په دې ولسوالۍ کې د روغتیایي مرکزونو شمېر زیات شي. ضرورت لرو موږ په خپل وسته کلینیکونه کې، ما درته جمال 15 دي، یو بشپړ روغتیایي کلینیک په مشان کې دی، یو پنجوایي په مرکز کې دی، بیسي کلینیک یو په سالیان کې لرو، او یو چې دی یو موږ په نخونی کې لرو، او یو دانه په تلکان کې ستاسو. خو دغه صحیح چې دي چې هغه اشرف ملا دوست قسم رباط ریګوا او هغه منطقه ده او نخونی دغه دی خنجکک دی، دغه صحیح لري پرتی سیمې دي چې هغه ضرورت چې هغه کې ملته باید کلینیکونه وي، او دا موږ خپل شریک کړي دي، موږ پور کړي دي، په کلنی پلان کې موږ ورته ورکړي دي چې دغه شیان ته ضرورت ده. د دې ولسوالۍ د مرکز اوسېدونکي بیا د روغتیایي خدمات څخه خوښ دي او وایي چې د ناروغانو تداوی یې پر وخت کیږي. د روغتیا په بخش کې په پنجوایي کې موږ کلینیک لرو، په تلوکان کې هم انشاءالله کلینیک لرو، او په مایوبینو کې هم کلینیک لرو. نو هغه په خپلو کارو کې انشاءالله پرمختګ یې کړی دی. کم مریضان کم دغه چې شته زموږ د پنجوایي په ولسوالۍ کې مراجعه ورته کوي، انشاءالله هغه کم مریضي او کم مشکل چې لري هغه ټوله دفع کیږي. د پنجوایي ولسوالۍ د روغتیا د برخې مسؤول عبیدالله هغه وایي، د موجوده روغتیایي مرکزونو څخه دا مهال د پنجوایي ولسوالۍ 80% اوسېدونکي ګټه اخلي او 40% بیا د ګرځنده روغتیایي ټیمونو لخوا تداوي کیږي. هغه وایي د دې ولسوالۍ لپاره په تازه ګام کې 40 روغتون هم منظور شوی چې د جوړېدو سره سم به د روغتیا په برخه کې د دې ولسوالۍ ډېرې ستونزې حل شي. د عامې روغتیا د ریاست په همکارۍ باندې 40 روغتون موږ ته منظور شوی دی. د دې 40 روغتون لپاره تقریبا 2 میاشتې د وزارت څخه خلک راغلي وو، دلته مځکه ورته په نښه شوې ده. که چیرې دغه روغتون موږ ته جوړ شي، نو زموږ
هغه کم مری پر مریضان چې موږ د خپل ولسوالۍ څخه تر میرویس روغتونه پرې وړو بلکې د هغو مشکلات به محل وي ځکه روغتون کې عملیاتونه دي او داخله څانګې دي ټول پاله کېږي دا مشکل زموږ حلېږي. د دې ولسوالۍ په روغتیایي مرکزونو کې داخله ډاکټران وایي په اوسط ډول د ورځ د 250 څخه تر 300 پورې ناروغانو ته مراجعه کوي چې زیاته برخه یې ښځې دي. د دوی په خبره په دې ولسوالۍ کې د مور او ماشوم مړینه هم د تیر په پرتله کمه سوې چې لامل یې روغتیایي خدمات او ولس عامه پوهاوی ورکول دي. د مریضانو لوډ ډېر زیاته تقریبا 250 مریضه د ورځې تر 300 پورې امکانات هغه د ستامې د وزارت په بنیاد باندې برابر دي. یعنی کوم هغه شی ستامې وزارت پروتوکول ده پر هغه برابر مسترسی شي. پنجوای ولسوالۍ د کندهار ښار څخه په 40 کیلومتره کې غرب طرف ته یوه له هغو ولسوالۍ څخه ده چې پکښې د امنیت له پلوه هیڅ راز اندېښنه او خطر نشته. او په وروستیو کې به هم راشو هلمند ته. هر کال د میلیاردونو افغانیو روخام ډبره له هلمنده قاچاقیږي. هلمند کې د معدن رئیس وایي د قیمتي ډبرو د قاچاق له کلونو راهیسې روان دی چې تر اوسه یې مخه نه ده نیول سوې. هلمند د کانونو له اړخه یو غني ولایت دی خو ناامني او نورو ستونزو قاچاق کوونکو ته د قاچاق زمینه برابره کړې ده. عبدالرحیم مطمئن په دې اړه له هلمنده راپور لري. هلمند کې د معدن رئیس محمد نعیم سمیم وایي چې د دې ولایت په جنوبي برخه خانشین او د شو ولسوالۍ کې چې له ډیورنډ پرزي کرښې سره 210 کیلومتره پل لري شاوخوا 3000 کیلومتره سیمه د روخام او تراواتین ډبرې سته. دغه راز هلمند په خپله غېږه کې نفتي حوزه هم لري چې په ملي کچه مهم او غني بلل کېږي. دی وایي په خانشین او د شو ولسوالۍ کې د راډیو اکټیو او نادره فلزاتو کمربند لري چې د خپلو خاصو ځانګړنو له امله یې د نړیوالو پام ځان ته اړولی دی. دی وایي په خانشین او د شو ولسوالۍ کې د راډیو اکټیو او نادره فلزاتو کمربند لري چې د خپلو خاصو ځانګړنو له امله یې د نړیوالو پام ځان ته اړولی دی. د سمیم په کول د دې قیمتي ډبرو ډېره برخه لا هم قاچاقېږي چې اوس مهال دغه سیمه د وسلوالو مخالفینو تر کنټرول لاندې ده. هغه وویل که څه هم پخوا یو شمېر قانوني قراردادونه سوي وه خو قاچاق له کلونو راهیسې لا تر اوسه هم روان دي. ولایت کې چې روخام ډبره یو د تزیناتي او ښکلاییزو ډبرو له جملې څخه شمېرل کېږي، دا ډبره د تقریبا 15-40 کالو را په دې خوا د خانشین او د شو ولسوالۍ څخه په غیر قانوني توګه څوک د مافیا طریقه، څوک د قاچاقبرو طریقه، څوک د هغو کړیو د طریقه چې هلته لاس لري ان قانون وسله والو په ذریعه باندې یا د محلي خلکو په واسطه باندې هغلته قاچاق کېدله. او اوس هم تاسو ته بهتره معلومه ده چې دغه قاچاق کې شاید یا کم شوی وي خو قاچاق شته دی، په دې کې څوک انکار نشي کړی. د قانون رئیس وایي د دې ډبرو استخراج په غیر معیاري توګه ترسره کېږي چې کان ته سخت زیانونه اړولي دي، او وایي هر کال د ناقانونه قاچاق له امله په میلیاردونو افغانۍ د افغانستان له لاسه وځي. په میلیاردو افغانۍ د کال زیان رسیږي د روخام ډبرې. تاسو ته بهتره معلومه ده روخام ډبرې قیمت که موږ حساب کړو د $600 نه نیولې ټیټ قیمت یې که $600 فیټن حساب کړو لوړ قیمت یې تر $5000 هم پورته شوی ده. اوس په نړیوال بازار کې تر $2000-$2500 پورې خرڅېږي. سمیمی وایي په دې اړه یې مرکزي دولت ته خپل وړاندیزونه او غوښتنې رسولې دي چې اوس مهال د قانون د ساتنې په تړه او د ټول افغانستان په کچه یوه کمیټه جوړه سوې ده، او هیله لري چې دغه کمیټه د هلمند قانون په خوندیتوب کې مرسته وکړي. د یادونی وړ ده چې د هلمند د قانون په اړه 2 میاشتې مخه داسې ګنګوسې هم خپرې سوې چې ګواکې ډیورنډ پر ذکر شته نږدې پاکستانیانو په پټه پر یوه کان کار شروع کړی دی چې دې خبرې په تړاو له تر اوسه پر سپیناوی نه دی سوی. د قانون ریاست د دې ډبرو قانوني استخراج قرارداد تر هغو بند کړی دی تر څو چې په سمه توګه له چارو څارنه او نظارت ونه سي. بیا هم په خیر راسئ. اوس هم ستاسو پام را اړو د سبا د ورځې د هوا حالاتو ته چې زما همکاری درته وړاندې کوي. پام کړئ د جمعې د ورځې د هوا حالاتو ته. کندهار اسمان لمر د تودوخې لوړه درجه 24 ټیټه 26. هلمند اسمان لمر د تودوخې لوړه درجه 24 ټیټه 26. اورزګان اسمان لمر د تودوخې لوړه درجه 15 ټیټه 14. زابل اسمان ځای ورځ تودوخې لوړه درجه 15 ټیټه 26. کابل اسمان لمر د تودوخې لوړه درجه 15 ټیټه 19.
ننګرهار اسمان زیزی ورز تودو خیل ورد درجاش پردیش چیتا سلر وشت. هرات اسمان ورز تودو خیل ورد درجا نه دیش چیتا سلر وشت. او مزار شریف اسمان مرد تودو خیل ورد درجا یو سل وشت چیتا دیش. د نن شپې خبري مجله مو پر همدې ځای پای ته رسېږي. له ملتیا څخه مننه. تر بیا شی چاره.